او الله پک ولا خمس خدای شي خبر کی نو ګل پام سر تاسو پر خپل خیرات ایثار کی او نن به تاسو هم دا او زه مخه باندې دا دی چې دې دی ولې کوم ځان څه کوي ورته دې دی چې امره ده به زه پی ټی فلم کوم نو دوه کوم چنل دې مخه ورته نو دا دې دا دې شنو او پی ټی پلس کوم چنل دې او دا دې ورکول موٹیویشن خبردار چې تاسو ګورئ په دنیا کې نو انګریزان دی یو بل سپورټ کوي که اری فیلډ راشي هغه یو بل سپورټ کوي او که بیا موږ ګورو انډین دی یو بل سپورټ کوي پنجابیان دی یو بل سپورټ کوي پښتنو کوم ولې شان لکه کوم دوریشتا چې موږ یو بل سپورټ کوو زموږ لپاره کې څه وایي پښتنو چې کوم دی کنه کولابریشن زموږ سره زموږ ورو په څو ځمې سره چې موږ انډین دی یو بل سپورټ کوي هغه په ملګرو په دې یو ځوان دی چې له یو سره کولابریشن کوي یو بل پاتې دا پښتنو لیکو ټایټل څه دی کوم چې مین ټایټل یې پای خپل چینل یې منشن نو دا خبره ده ما تاسو ته اولم یو خبر وکړ چې دا یو کسر د خپل انسان نشي کولای صحیح بل هلته مړه په دغه باندې لګیا دي پیش وي هغه ګیمبل نه